او په شریعت کې غسل څه ته وایي؟ یعنی اوبه استعمالول په ټول بدن باندې په یو مخصوص طریقې سره، په نیت عبادت. په نیت څه عبادت؟ دا پکې اهمه مسله ده. لکه اوس یو سړی دی په ځان اوبه وړولې د یخېدو دپاره، څه م خیال دی؟ دا عبادت دی؟ نه دی. په نیت عبادت دا پکې شرط چې چې کار کوي چې ستا نیت صحیح عبادت. لکه یو سړی د مخ لاسینځي او ښه بالکل داسې طریقه وکړي لکه څنګه چې دا اودس چاردام ده، خو ده په دې نیت ده وکړو چې یعنې دا لاسونه مې څښا دي، دا مخ مې سپا کوم، دا خپې به وینځم، دی په دې لمونځ کولی شي؟ ولې نه شي کولی؟ نیت یې د عبادت نه و. نو دا نه چې یو سړی په ځان اوبه واړولې او بس کیسه ختمه شوه. نه، اوبه په ځان اړول په نیت ته، په نیت ته عبادت، ځکه چې د ټولو اعمالو دارو مدار په څه باندې دی؟ په نیتونو باندې دی. بنیادي مسله خو د نیت ده، چې نیت پکې نه بیا څه شو. لکه یو سړی ولاړ دی په دې جومات کې، کته بره کېږي د رکوع په شکل کې او د سجدې په شکل کې، او لکه ته ولې دا کار کې؟ وی اسې اسې بس ماښام مونځ وشو. خلکو سره ولاړ د ماښام په مانځه کې دی، په جمع کې، او اسې کته بره کېږي، هېڅ نیت یې نشته. ته را مونځ وشو؟ نه دی شي. اگر که ظاهره کې دی هغه کارونه کوي چې هغه یو لمونځ کوونکی کوي، نو هر عبادت چې دی چې کله د هغې تعریف کې یعنې خلکو ته بیانې چې دا عبادت دی ته وایي، نو آخر کې ورسره دا ټکی لګې په نیت ته عبادت. لکه یو سړی دی سحر مانځه نه، سحر چې راوختو او د نور د ډوبېدو پورې خوراک نه کوي، ولې؟ وایي بدن کمو. روژه وشوه؟ ولې نه روژه شي؟ د عبادت نیت یې نه و. حالانکه ګوره هغه عبادت چې کوي هغه هم د سحر نه د ماښام پورې څه نه خوري، دم د سحر نه ماښام پورې څه نه دي خوړلي. دا نیت معمولي شی نه دی. ګوره ګوره فرق یې راوستو. حالانکه ظاهره کې کارونه دواړو یو شان دي، خو فرق د څه د لاسه راغی؟ د نیت د لاسه راغی. هغه وایي زه بدن کمومه، ډاکټر راته وایي چې خوراک کم کوه، او دا بل وایي زه د الله د رضا دپاره کوم او الله پرې راضي کوم. نو په بدن باندې اوبه اړول په یو مخصوص طریقې سره په نیت ته عبادت.